ده یه دوله ده لره پرتوسیمو کامی مشران ویی چه دولسی ترون برنامه پا چوکارت که اروان برخنهی توکی پا پلازمینه کابل که لیو خاص شرکت اخیستل کیگی او پا ترز که اروان ده کمتون از سو چند پورتزی دوی غوختنه که وی چه اروان وسایل باید پخپلا پا ولیتونو که واخیستل شی کوم ولایت کې کور کې په هغه ولایت کې خریداري وکړي دی په مونږ نه دغه خریداري په کابل کې په کابل کې په شخص په مشخص شرکت کې کی چې ولته دی ویشم سی قیمت ولته موږ نه دوه نیم سوه ډالر وخولي هاشم سی دلته په ویلاس دویلاس زره کال دوری کېږي دوی دا هم وایي چې په ځینو پروژو کې د فساد له امله د کارونو په کیفیت هم منفي اغېز شیندل شوی دی داسې به وي چې ځنه کورونه په صحیح طریقه صحیح کیفیت نه جوړ شوي وي بعضې دیوالونه جوړ شوي دي په هغه کې بالکل اداري فساد کې ده موجود ده دې نه موږ سره سرغړونه نه شو کړای کېده صحیح ده باید د دې څارنه وشي بل لوری د یاد ولایت د کلیو بیا رغونې او پراختیا چارواکي وایي چې اړوند وزارت له یوه ډنمارکي شرکت سره تړون کړی دی او د اخیستونکو وسایلو قیمتونه د فساد له امله نه بلکې د غوره کیفیت او اوږدمهاله ګرنټۍ په اساس پورته تللي دي وزارت چې کوم شرکت سره قرارداد کړی ډنمارکي شرکت دی نو د هرې شمسې ګرنټي چې دی پنځه ویشت کاله ګرنټي ورکوو نو طبیعي دی کوالټۍ پورې ډېر فرق لري نو همدغه شی کولی شي چې د بلې کمپنۍ نه وي کوالټۍ ضعیفه وي په کم نرخ بازار کې پیدا شي هماحال د ولسي تړون ولایتي مسؤلین هم وایي چې د پروژو په ټاکنو کې د ځینو کلیوالي مشرانو اختلافات د دې سبب شوي دي چې له امله د دوی پروژې له خنډ او ځنډ سره مخ کړي خلکو نه غوښتنه دا ده چې دوی خپلمنځي شخصي مشکلات ستونزې زموږ پروژې سرته را نه وړي عملا موږ دغسې مشکلاتو سره لاس او ګریوان یو چې د دوی خپلمنځي مشکلات په اساس زموږ پروژو کارونه په ټپه ولاړ دي خو د ځینو په اند که چیرې د کلیو په سطحه یو شمېر طرحې جوړې شي ممکن شته اندېښنې ته ډېره راکمې شي په دې اړه ځینو عملي کارونه او کمیټې هم جوړې کړي دي موږ یوه کمیټه جوړه کړې چې په هغې کې د معرف مسؤلین هم خپله کړي د ولسوالۍ په سطحه د انکشاف دیهات نماینده کې دی د قومي شورا نماینده کې دی انشاءالله زه یې دې ته ژمن یم چې موږ په وخت او زمان نظارت وکړو د خلکو هغه ګیله چې مخکې پروژې نه لرله انشاءالله په دې کې به رفه شوې وي دا په داسې حال کې ده چې تازه په بېلابېلو ولسوالیو کې د مختلفو کلیو څخه د کلسترونو جوړېدو لړۍ هم پیل شوې ده د چارواکو په وینا د یاد پروګرام څخه اساسي موخه هم په پروژو کې د فساد له منځه وړل او په غوره کیفیت د پروژو پلي کېدنه ده سیف لزهر انعکاس راډیو تلویزیون خوست